سلامونه خوږو او نازنینو ملګرو، هیله ده چې تاسو ټول راته ښه وی جوړ وی، زندگی مو ښه وی. نو اکثره ملګری دا شکایت کوي چې مونږ په کلیکانو باندې ډالر زیات نه اخلو یا زمون ډالر په شازي. نو هغه د دغه طریقه، بلکې ټول ملګری د دغه طریقه عملی کی ترسو زیات ډالر ورشي. کله چې تاسو یو نفر ته کلیک وکړئ، مطلب درې کلیکان مو یو کس ته وکړل، نو هغې نه وروسته تاسو باید نیم ساعت انتظار وباسئ. نیم ساعت انتظار مو چې وباسلو چې تاسو غواړئ بل کس ته میسیج البته کلیک وکړئ، نو لومړی به تاسو راشئ د موبایل سیټینګ ته. کله موبایل سیټینګ ته راغلئ، ستاسو د موبایل په هر ځای کې چې وي اپلیکیشن منیجر به پیدا کړئ. کله مو اپلیکیشن منیجر پیدا کړه، دا به خلاص کړئ. دلته به راشئ، لومړی به کوروم خلاص کړئ. کله مو چې کوروم خلاص کړئ، تاسو چې هر ډول سیستم ولري، د ځینې موبایلونو یو ډول سیستم وي، د ځینې موبایلو بل ډول سیستم وي، ګورئ دغه صفحه اوس کمپیوټنګ کیږي، یعنی خلاصیږي. نو دې ته به انتظار وباسئ تر څو دا ځای کې ایم بي وښایي. کله چې دا وښودل شوه، لاندې به راشئ کلیئر ته. دغه کلیئر مو چې کله کلیک کړو، نو دغه صفحه شوه، او بیا به راشئ هغه اپلیکیشن چې تاسو پکې کلیکان کوئ هغې ته به راشئ. مطلب زه یو اپلیکیشن درته ښایم، نشته دلته ما سره، خیر زه به اوس درته وښایم یو بل اپلیکیشن. مطلب دغه اپلیکیشن شو، نو دلته به په کلیئر باندې کلیک وکړئ، او بیا به اوکی کوئ. نو دغه به هم خلاص شي، او بیا به تاسو راشئ ټول ملګري. هغه کوم وی پی این چې تاسو استعمالوئ، چې هر وی پی این وي، نو هغه به هم راشئ. دلته به هغه خلاص کړئ. کله مو چې خلاص کړ، هغه به هم کلیئر ډاټا کوي. نو کله مو چې دغه طریقې ټولې عملي کړې، نو وروسته به بیا تاسو راشئ، هغه کوم وی پی این چې تاسو لرئ، هغه وی پی این به هم کنیکټ کوي، او بیا به له سره ملګرو ته کلیکان شروع کوي. نو انشاءالله په دې سره به ډېرې ښې پیسې لاسته درشي، او ډېر ښه کار به وشي. نو مننه، نورو ویډیوګانو ته په تمه اوسئ. نورو ویډیوګانو د پین ریکویسټ او د پیسو اخیستلو په اړه هم درته